साकार में खबर हो रहा تلاو داده کم زای شوی باید لارشو زهر سده توایم رئیس چیر تده زای در تمالوم ده نا خوشون ده ده سرده میکی کی چی بس مگه سمری خدا سبا کیه کنه کم پلی راولا سورز کیگی چی تا تا پتامو چستای وحوالی پتا والی کیگی بیامی سنگا چی غوختن زانو واشنم ترا آره سیده کپت شوی نوائی نو وزبا منگ دوارا واشل شوی بریدا چون واشنی خبر تا ده گورا رئیس چیرتا دای لسکندر سار ده چیرتا ساتلا چیرتا زم پایگم چی لسکندر سار دای پا دیزم خبر نیم رئیس بسنگا پیدا کو عبدالحیا لسکندر نے زائے معلوم ہو آو بیش غورو تو پا زحمت کی گئے یا اسے لسکندر تا ورش پختن آور نو کا آغا موک تا پتا ما دے چی در ای زان رو بخی نو ور باشو آو اسکندر باو تخت ورو را پٹولا ترکیا کی په ځانګړي ډول د هېواد د عامه وګړو یعنې تجارانو او ځینې ورځپاڼو لیکونکو په اړه مو معلومات ترلاسه کړل او همدارنګه ځینې تورونه مو جوړ کړي تاسو ځینې دروغجن او تقلبي کلپونه کاسټونه او راپورونه تیار کړي دي چې ستاسو په ضد دي تاسو څه وایئ ما کم کار چې تاسو یاد که نری کړی قاضي صاحب خو باید دا ووایم چې زه له خپل هېواد سره ډېره زیاته مینه لرم ستاسو په فکر هغه څوک چې په عامو خلکو کې نفوذ او ملاتړ لري دا کومه ګناه ده باید ووایم چې تاسو د ځینو رسنیو رئیسانو سره اړیکې نیولې او هغوی ګواښ کولې دا خبره رښتیا نه ده قاضي صاحبه خو ما یو ملګري ته ټیلیفون کړی خو هېڅکله مې هغه ته تهدید نه دی کړی دا د هر بګړي حق دی د دې لپاره کوم څه چې زما په اړه لیکلي هغه بنسټ او بنیاد
نه لري کسام زینه کړیله رسنۍ مدیرانو سره اړیکې لري تاسو ځینې دولتي لوړپوري چارواکي په دې نامه چې دوی مذهبي اختلافونو ته لمن وهي او د پردي استخباراتو ته یې وسپاري ګورئ قاضي صاحب ستاسې دا تور هیڅ ډول احساس او حقیقت نه لري ما مې په خپل ټول عمر کې خیانت او جاسوسي نه ده کړې پوه شوې زما پوښتنې ته ځواب راکړه سکندره قاضي صاحب موږ ته تل راپور راځي او موږ هم اړ یو چې هغه ټول راپورونه مربوطه مرکزو ته به لیږدوو قاضي صاحب بالاخره یوه ورځ به همدا خلک د ترکیې راتلونکی ټاکي او د هیواد بیرغ به په نړۍ کې پراپېدو راولي تاسې هم باید په دې پوه شئ کله چې د ترکیې یو لوړ پوری چارواکی وغواړي چې ترکیه په اروپایي ټولنه کې ګډه کړي او تاسې هم د یوې داسې موضوع شاید اوسئ کولی شئ پرته له کوم غبرګون نه غلي کینئ ښاغلی اسکندره په دې ادا کې د داسې کسانو نومونه دي چې تاسو هغوی باندې تور لګولی کوم تورونه چې په هغوی باندې لګول شوي هغه تورونه چې په موږ لګول شوي دي هغې نه کم دي هغوی باید په دې پوه شي په کومه ټولنه کې چې موږ ژوند کوو له اویا میلیونو څخه جوړه ټولنه ده کوم راپورونه چې هغوی سره دي ښایي غلط وي دا هم پایله ده قاضي صاحب که ستاسو اجازه وي زه د اسو د خو لپاره زده واخلم هو ولې نه ما تورونه نه بلکې د شکر ناروغي په تکلیفه وي محترم قاضي صاحب زما موکل د شکر په ناروغي اخته دی باید په دوامداره توګه تر درملنې لاندې اوسي په زندان کې به ورته زیان ورسیږي ځکه چې ورنه سمه ساتنه نه کیږي او لکه څنګه یې چې تاسو ګورئ وضع یې هیڅ ښه نه ده قاضي صاحب زما د موکل حق دی چې ژوندی اوسي د هغه ژوند له ګواښ سره مخ دی زما موکل په دې هیواد کې یو اغازمان او یو ډیر ښه شخصیت و د اوسېدو ځای معلوم دی او هیڅ د تیښتې خبره نشته نو د دې لپاره زه له زندانه د خپل موکل د خوشې کېدو غوښتنه کوم خغلیا تاسو ښه په تاسو څه شوي د یوې دقیقې لپاره دم اخلو نو ډاکټر را وغواړئ ټوخی وکړه اسانه این شوی خونه رو غیر دیره اڈینا نده اون موگ بخپل کارتا دا وام بار کبو دا تاکی کوتا تای را پانوی
عامر صاحب امبولانس تیار دی خاغلیا که اوس لار نشی خبوی بله خیرت خوب بدی عامر صاحب دارس وی امکان نلری هغه څنګه کولی شي چې په دومره اسانی سره په امبولانس کې کینی او له هغه ځایه وتښتي دا چې چیرته ځي هم معلومه نه ده قمندان صاحب نو تاسو په دې اړه څه ویل غواړئ هغه امیر ته